د کابل نیوز درنیدونکو السلام علیکم. د انتخاباتو ځانګړي خبرونې ته مو زه اسماعیل شاکر هرکلی کوم. د پخوانیو ټاکنیزو کمشنرانو قضیه سره لدی چې په محاکمو کې دا قضیه اوس دریمې محکمې ته انتظار باسي، خو د تر لومړنیو پریکړو وروسته اوس د مدعیانو د مدني حق موضوع هم مطرح ده. د تیرو پارلماني ټاکنو یو شمېر نوماندان چې د ټاکنو پایلو کې ناکام اعلان شوي وو، د محکمې له پریکړې د هرکلی تر څنګ د اوسنی پارلمان په مشروعیت هم شک څرګندوي. د درنو جرمونو او اداري فساد سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز استیناف محکمې په تیر اونۍ کې د ټاکنیزو کمیسیونونو پخواني کمشنران په دوه کاله او شپږ میاشتې بند محکوم کړي دي. په اصل کې چې لومړنۍ محکمې د دغو کمشنرانو بند پنځه کاله اعلان کړی وو. په نن کې په همدې موضوع باس کوو چې آیا د ښکېلو اړخونو ته د دې قضیې یا په دې اړه فیصله د منلو وړ ده، او اوس چې دغه کمشنران استیناف محکمې هم په دوه کاله یا دوه نیم کاله بند باندې محکوم کړل، هغه کسان چې اوس پارلمان کې ناست دي او ادا هم په همدې کمشنرانو باندې همدا وه چې د بډو یا د رشوت په پایله کې پارلمان ته کامیاب کړي دي، هغوی سرنوشت څه کېږي؟ پر دغو موضوعاتو به له حقوقي شنونکي شیرین خان حبیب او د ولسي جرګې له پخواني غړي سالم محمد صالح سره بحث وکړو. بحث ته ښه راغلی ستړي مشي صالح، پر بحث له تاسو سره پیل کوم. تاسو یو اړخ ته د قضیې وایي، څومره رضایت لرئ د محکمې له د جریان څخه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپل سلامونه تاسو د میز ګران ورور او د افغانستان ولس ته وړاندې کوم. اول خو خوشحاله یم چې ما وکړل شو چې هغه خپله مبارزه تر یو حده ورسوم. تاسو پوهیږئ چې افغانستان کې د قانونو ځینې پړاوونه چې ډېر زیات اوږده دي او رسیدګي ورته ګرانه ده او متاسفانه ډېر وخت ضایع کوي، خو بیا هم وکړل شو چې د یو کال نه بره وخت دغه موضوع ونیو او استیناف عام فیصله په تېره هفته کې وکړه. نو اصل موضوع دا ده چې یو طرف ته زما مبارزه ان شاء الله رنگ راوړلې. زه غواړم چې عدالت تامین شي، که زما وکالت ما د پاره ډېر مهم نه دی، زما د پاره مهم عدالت ده چې څنګه کولی شو په افغانستان کې عدالت تامین شي او هر سړی خپل حق ته ورسیږي. ابتدایي محکمې زما په قضیه کې چې دا کمشنران یوازې د کونړ په موضوع کې چې د افغانستان ولس پرې پوه شي، خلک داسې فکر کوي چې ډېرې زیاتې قضیې به ډېرې نه دي، دا یوازې د کونړ موضوع ده. او په دغه کې ابتدایي محکمې پنځه کاله قید ورکړو، خو زما موضوع یې ګونګه پرېښي وه، هغې ته د حل لارې حل نه پیدا کړی. اوس خوشبختانه چې استیناف محکمې هغه موضوع ته د یو حل لاره پیدا کړله، هغې ته بالکل هغه پارچه کې ویل دي چې دغه دی هغه محکمه چې صلاحیت لري باید هغې ته ورشي او دا موضوع ته د حل لاره پیدا شي. نو زه د تېرې محکمې نه په دې رضایت لرم او امیدوارم چې اوس دغه موضوع داخل د چوکا شو. امیدوار چې راتلون دغه بند چې راکم شو له پنځو کلونه دوه نیمو کلونو ته راکته شو، اې دې دلیل څه؟ زما په نظر باندې دک شک نشته چې دا درې پړاوونه دي، ځینې محکمې قید ورکوي، ځینې به هغه بیته بخي ازادۍ. نو دا د مهمه نه ده چې خامخا چې اول محکمې پنځه کاله قید ورکړي باید دوی هم خامخا دا تایید کړي. قاضیان دي خپل صلاحیتونه لري، زما څو نظر ده کېدای شي وکیل صاحب پې رڼا واچوي، هغه مادې چې هغې پې پنځه کاله قید غوښتې وه کېدای شي دغه مادې په دې فیصله کې تغییر وکړو، نو ځکه د قید راکم شو. خو زما دپاره مهم ټکی دا ده چې جرم جرم دی، که هغه یوه ورځې جرم مجرمان ثابت شي او که هغه کلونه ثابت شي، نو دا ثابت شو چې د خلکو جرم کړی و په نهایي فیصله چې شوې وه چې زه اسناد په لاس لرم په هغې کې دی تغیرات راوستي وو. او که قانوني اړخ نه هغې ته وګوري هغه تغیرات هم قابل دې نه دي چې ورته وګوري. ولې متاسفانه دلته د شکایتو کمیسیون انتخاباتو کمیسیون هم د دې موضوع نه ځان راکاږي که نه. اصلي موضوع دا ده چې زه اوس هم کامیاب یم، زما ټول هغه نهایي فیصلې هم په شکایتو کمیسیون هم انتخاباتو کمیسیون کې وجود لري. دوی چې کوم څلور محال ته باطل لیکلي دي هغه سره باطل. اصلي موضوع همدغه ده چې اوس چې کله محاکم دغه مسله تر دویمې محکمې پورې هم د جرم تر حده پورې تاییدوي او دوه نیم کاله بند ورکوي، سرنوشت د پارلمان څه کېږي او هغه څوک چې ستاسو په ځای باندې پارلمان کې ناست دی؟ دا خو درسته ده چې اوس په محاکمو کې یوازې د کونړ قضیه مخکیزي، خو اعلاوې خو ډېرې زیاتې دي چې له هر چا سره په دې موضوع باندې بحث کوي چې په تېرو پارلماني انتخاباتو کې یا د دوی پرونه چې
رای خوړل شوی دی یا د بډو رشوت مقابل کې پارلمان د تللی دی یا د بډو رشوت په اساس باندې ناکام اعلان شوی دا غو سرنوش باندې زموږ د باس اصلي ټکی هم دغه د چي تاسو سره راګرځو اوس د محکمې د دریم محکمې تاسو ته مسده چې دریم ان شاء الله زه امیدوارم چې یو خو د ټول پارلمان د سوال لاندې نشي راتلی ځکه موضوع مشخصه ده کاندید مشخص دی او هغه څوک چې زما په ځای راغلی مشخص دی په یو کس باندې که قانون تطبیقیږي نو ټول پارلمان د سوال لاندې راتلی نشي او زما په نظر زموږ امید دا ده چې څنګه د دوو محکمو دا جرم ثابت کړو نو د تمیز نه یا د درېیمو محکمې نه هم زموږ غوښتنه دا ده چې عدالت تامین شي او دلته باید زموږ اړخ ته هم رسیدګي وکړي بل دلته ما سره هم سیاسي برخورد په دې محکمه کې وشو په دواړو محکمو کې ځکه اجرات جزا قانون وایي چې یو سلو نهایتوم آماده چې هر هغه موضوع چې هغه جزایي او حقوقي اړخ لري محکمه مکلف ده چې دواړو ته باید رسیدګي وکړي ورته متاسفانه دی ونه کړ که ابتدایی دا کار کړی وی دا به ډېر ښه وی که ابتدایي ونه کړو باید اوس استناب هم کړی وی خو بیا هم د استناب ته خوشحاله دی چې یو لاره ورته پیدا کړه او یو دروازه خلاصه کړه چې زه خپله قضیه په هلته مخ په وړاندې بوزم خو ښه به دا وی چې د قانون د تطبیق دپاره همدغه محکمو دا صلاحیت لره او دا صلاحیت قانون ورکړلی ولې متاسفانه هغې نه استفاده ونه شوه راګرځم بیم تاسو ته حبیب صاحب په قضیه کې وایي او په محکمه کې عام وایي او هلته تاسو دا ټول جریان لیدلی او په خپله پکې ښکیل وایي استاد نظر څه دی په دې مورد باندې د هر څه د مخه تاسو ته صالح صاحب ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم متاسفانه لکه څنګه چې صالح صاحب یادونه وکړله موږ او تاسو ټول د عدالت د تامین په خاطر باندې هلې ځلې کوو او زه چې هم د مدافع وکالت دنده مخکې وړم یوازینی هیله د عدالت تامین ده ولو که هغه د هر چا په مقابل کې اوسېږي باید عدالت تامین شي او متاسفانه ډېری وخت داسې لیدل کېږي د دې پر ځای چې عدالت تامین سي سیاسي علایق او سیاسي برخوردونه په قضایاو کې کیږي خصوصا یو د هغه قضایاونه چې ډیره زیاته مطبوعاتي سو او ډیر زیات د هیوادوالو سره دلچسپي او خود لا هغه د انتخاباتو موضوع و داسې فکر کېده چې دلته ډیر لوی فساد موجود دی او څنګه ده او څنګه ده څنګه ده څنګه ده څنګه ډیر د اتهامونه موجود و حتی تر اخلاقي مسایلو پورې اما کله چې د دوسی اوراقو ته خبره راځي یوازې د کونړ او د بدخشان موضوع و په ابتدا کې چې زه د ابتدا نه په دې دوسیه کې ښکیل وم د کونړ او بدخشان موضوع کې هلته د ځینې اتهامونه و چې هغه د اتهام د رایو کمول و د یو کاندید او د یو بل کاندید اضافه کول و چې دا د څارنوالۍ لخوا اتهام وارد شه چې وروسته بیا دغه اتهام په محکمه کې تغییر شو هلته د اسنادو د یو سند پر ځای باندې ګوندې بل سند هلته ایښودل شوی دی د اسنادو د تغییر او تبدیل په اتهام باندې بدل شو ابتدایي محکمې په 15 کاله حبس باندې پخواني کمشنر صاحبان محکوم کړل استناف محکمې د جرم هماغه په خپل حال پاتې دی ولې قضایي رفعت یې ورته ورکړ هماغه موادو باندې چې دوی د ابتدایي محکمې لخوا محکوم شوي وو په هماغه موادو یې محکوم کړل اما قضایي رفعت یې ورته ومنه او دوه نیم کاله حبس یې ورته وبخه هغه ورته وبخه او په رفعت کې ورته حساب کړو دوه نیم کاله حبس په دوی په زندان کې تېروي لا تر اوسه پورې د جرم نهایي د نه دی تر اوسه پورې نهایي سوی نه دی تر څو دوی محکوم شي اما یو بله مرحله هم پاتې ده چې رسیدګي ورته کېږي اما سوال اساسي دلته ځینې پوښتنې د لیدونکو په اسانو کې راولاړیږي هغه دا دی چې که چیرې دا خلک مجرمین وو پارلمان ولې مشروعیت لري پارلمان هم باید منحل سي ځکه دغه پارلمان اتلس ولایته یا ځینې ولایتونه چې پروسس کې و په نهایي مرحله کې و چې یوازې اعلان ته خبره پاتې وه دا ټول د دوی لخوا د انتخابات ترسره شول او ابتدایي نتایج هم د دوی لخوا اعلان شول حتی د اتلس ولایتونو نهایي نتایج د دوی لخوا اعلان شول بیا نو دغه پارلمان څه دغه پوښتنه مهمه پوښتنه ده حبیب صاحب تاسو سره همدغه پوښتنه باندې په دومه برخه کې راګرځو خو زه یو ساده پوښتنه کوم دغه کومه قضیه چې مخکې ځي کوم راپورونه چې دي او د پارلمان انتخاباتو په وخت کې تاسو غوښته جنجالونو هم شاهد دي دلته ما هم ډېر بحثونه په دې موضوع باندې کړي دي هغه اتهامات چې دي درغلۍ د مالی فساد او د اخلاقي فساد ډېر مسایل دي تاسو د مدافع وکیل په توګه یعنی د دوی د دفاع لپاره مو څه درلودل په محکمه کې اتهامونه ډېر نه وو
اتهامونه یو اتهام موجود متاسفانه دغه مطبوعاتي اتهامونه کله چې د استیناف محکمه کې هم د دوهم ځل لپاره جلسه تر سره شو دوهم ورځ و د استیناف محکمه رئیس هم دغه غک پورته کوي چې پر اسنوي کې ګوري د اخلاقي فساد یا مالی فساد یا نور دلایل باندې اتهامونه په خلکو باندې واردې کی چې قطعا داسې اتهامونه نشته دي دلته یوازې دوی په دې متهم شوی دي چې تاسو د اثبات لپاره څه نه یو اصلا څه شی نو په دې نامه باندې یعنی د اثبات لپاره څه نشته دي یعنی کله چې موږ یو څوک متهمو باید یو سند ولرو چې دغه سند په اساس باندې دغه سړي ته اتهام د صالح صاحب سره مخکې باسونه کړی دي په کافي اندازه اسناد ورسره شته اوس هم ورسره دي نه زه فکر کوم چې اسناد د سپینوي لپاره مصدر لودل د صالح صاحب سره فکر کوم د دې په اړه باندې باندې مالی فساد په اړه باندې څه شی باندې ورسره یاندا د تاسو شاهد باس دی مالی فساد په اړه به څه ورسره نه اما د سره باس دا دی وایي چې زما رای غیر قانوني زه راتلم مخکې د موضوع ته صالح صاحب وایي چې زما رای غیر قانوني باطل شوی دی وس باسل د درج آیا یو دی رایو کومول دی یو باطلول دی دا دوه بیل اصطلاحګان دی حقوقي د انتخاباتو کمیسون لکه څنګه چې تاسو په دې باندې پوهیږئ هغه د انتخاباتو د برگزار کولو مسؤلیت او صلاحیت لري چې انتخابات باید شفافه برگزار شي زمينه د خلکو د اشتراک لپاره مساعده شي هغه کوم تخنیکی او هغه امکانات چې لازم دي هغه باید محلاتو ته او مراکزو ته ورسول شي هغه بیرته راټول شي بیا لومړی شمیرنه ترسره شي ابتدایي نتایج اعلان شي دې ته ورته بیا راځي شکایتو کمیسون ته د موضوع کچې ابتدایي نتایج باندې څوک اعتراض ولري شکایتو کمیسون هغه بررسي ترسره د کې شکایتو کمیشن د ځینې اشخاصو رائے باطلې دي ځینې اشخاصو رائے پریدي هغه ته اعتبار ورکي بیا زید انتخاباتو کمیشن ته د اعلان موضوع به مطرح کیږي صالح صاحب چې بحث کوي صالح صاحب وایي چې زما رائے غیر قانوني باطلې شوی دي زموږ بحث دا دی د باطلولو صلاحیت د شکایتو کمیشن صلاحیت دی دا چې کوم پته کې مسده په دې موضوع کې راته وایي ځکه ګر چې زموږ بحث محکمه نه دی زموږ لیدون کې ټول په حقوقي په دې مسلو کې دي چې سر خلاص نشي ولې وایي چې هغه د دفاع ټکی په ساده ټکو کې راته وایي چې د دفاع ټکی په دې موضوع کې څه د بیا صالح صاحب باندې تفسیر ولري اصلا موضوع زه د یو مقدمه ته کوچنی ته پریګ دی چې زه هغه بیان کوم لا غیر ورسته د دفاع ته کوم ترڅو لیدون کې په دې باندې پوښتنه چې زه څه وایم غواړم صالح صاحب مخکې یادونه وکړه چې د جزایي اجراتو د قانون د یو سلو نه ته ماده یادونه وکړه د ستره محکمې وسو شپږتیا مصوبه موجوده ده د انتخاباتو قانون موجود دی د دین اور اخوته د جزایي اجراتو قانون موږ لرو د جزا کوډ موږ لرو په دې ټولو قوانینو کې د دې حکم موجود دی لکه په وسو شپږتیا مصوبه کې کله چې په حقوقي او جزایي موضوع کې دوه موارد مطرح کیږي لومړی باید حقوقي موضوع تر رسیدګي وسی چې د حقوقي اړخ ثابت شي وروسته لاغي جزایي اړخ تر رسیدګي وسی محکمه راغله پرته لدی چې بیان کی چې صالح صاحب برندره کې باسنده دی راغله ول دوی محکوم کړل پرته لدی چې ابتدایي محکمه د حق ثابت کی چې دا د حق کیږي لدی ور اخو د انتخاباتو قانون تر ټولو مهم دی ځکه دا غ اورګانیک قانون دی چې د اورګان لپاره جوړ شوی دی هیڅ اورګان د دې صلاحیت نه لري چې د انتخاباتي مسایلو کې مداخله وکړي ځکه د اساسي قانون 1650 ماده په صراحت سره وایي چې کمیسون د انتخاباتو مستقل دی کچیر احیانا د اتهام وارد وي چې د صالح صاحب غیر قانوني باطل شوی دی هغه تیر کمشنران له وظیفو عزل سول نوې کمیسون باید موضوع ته رسیدګي کړي وای دا ثابت کړي وای چې واقعا د انتخاباتي جرم تر سره سوی دی کنه دی له هغه وروسته چې انتخاباتي جرم تر سره سوی وي د ونوي ماده دوه فقره لمخې داخلك باید سر ولید معرف کړي او دعوی قمه کړي وي او صالح صاحب خپل وثیقه په لاس کې ورکړي چې ورور ته د پارلمان او وړوي د څوکۍ حق مستحق وي تر هغه خپل دفاع کوي اصلي ده اما حقوقي حق نه ده ثابت شوی اما دلته د قضیه سره سیاسي برخورد وسه د دې پر ځای باندې چې هغه نارمل پروسس تر سره شي چې هم د صالح صاحب حق ثابت شي که حق چیرته وي او هم د دې خلکو هغه کوم اعدا چې موجوده ده یا کوم حق چې دوی چې موږ حق کیږي یا په قانون کې څه شی موجود دي او قانون دوی په نفع باندې څه شی لري هغه حق هم ثابت شي اما متاسفانه دلته برخود د قضیه سره کاملا سیاسي نه نه راګر زم صالح صاحب کچې تفسیر لري موجوده چې استاسو هغه سیاسي او هغه حقوقي حق ثابت نشي چې اړتیا بیننده وي د انتخاباتو کنه خبر لاړه جزاته بالکل دا خو بیخی ثابت تا هغه وخت کې چې کله دا کمشنران په زیو وو دغه زمونږ په دې اسنادو کې تغیرات راوستل مونږ تاسو میډیم په هغه وخت کې یو هفته مکمل مونږ د شکایتو کمیسیون دروازې ته ودرېدو او ته مختل خلک راو تاسو څه غواړي مونږ چې مونږ د کمشنران سره کېنو چې مونږ د قنارت ته په څه دې زه د کامیابی لیست نه وتم ولې دې خلکو دونه جنایت کړو چې مونږ سره مخامخ کېدې په هغه وخت کې نشو د
دغه وخت کې چې کله جرم ثابت شي نو بیا لوی څارنوالي حق لري چې دا موضوع ته رسیدګي وکړي. دا قانون اساسي کې واضح دی چې جرم ته رسیدګي واضح تحقیق د څارنوالي کار دی. څارنوالي دلته حق لري چې جرم ته رسیدګي وشي. دا حقوقي مسلې ته زموږ چې ما سره سیاسي برخورد وشو ځکه زما موضوع ډیره مهمه وه ځکه ما رزه کله ما شکایت کله با زما غیته رسیدګي کړی دلته ما سره زما غیته سره سیاسي برخورد شوی هغه سره سیاسي برخورد ما سره سیاسي برخورد دا چې حق زما دی ولې دلته ثابت شو دوه محکمو ثابت کړ چې زه څه یم دا دوه محکمو ثابت کړ سره مانی چې زه څه یم ولې زما په ځای بل څوک معاش خوري بل څوک وکیل له کاټه ما خسته او ګرځي کړ نو دلته مهم ته کېدای چې ما اصلي سیاسي برخورد ما سره هم وشو ما په محکمه کې ما आवाज وکړ چې د دې خلکو دا کار قانوني وي خو په کار دې آزاد شي او کده دې کار غیر قانوني وي خلاف د قانوني نو نو ماری زکل باز ما حق تا رسیدگی وشی خوزه از ما دقا اوز دست مرجع بینه چی ابتدای محکمه حکم وکا یعنی چی کل حکم پده بانده وشی چی ستاسو رای کمی شویدی پلو ویلاس یا باطلی شویدی یا ستاسو پاس ندو کلاس وانا شویده دا مسئله ثابت شو محکمه ورمانده حکم وکا اوز بلا کم مرجع بینه چی تاسو تام دقا خپل مدنی حقم در کی اوز دی محکمه فیصله که دار آوستلا چې دا موضوع ته باید محکمه رسیدگی وکړي نو زه امیدوارم چې اوس موضوع چوکاټ ته راځي هغه کار وو محکمه هغه که مدني محکمه که د خپل ابتدایي د جرایم سنگینی هم مکلف کیږي چې دې ته رسیدگی وشي شرماوره خبره دا ده چې کلم خلک باس کوي په کلیو باندو کې موضوع دې څنګه شو کمشنران باندې شو ستاخ شو ولا بس تا ماته وي تصور وکړو ټول خلک وځه افغانستان د ودل تر امکان لري کنه مونږ پات دې هر څنګه وځو مونږ باید قانون ته د پاره کار وکړو مبارزه وکړو نو دلته زما حق ثابت شو او هغه څه کې ثابت شو چې نن را سره یو قاضي صاحب خبرې کولې چې ته به اثره محکمو کې ونه ګرځي ځکه ستا هغه دوسیه چې نهایي فیصله د تیرو شکایتو کمیسون کله واغیا د یو مکتوب په اساس د لیګل لپه په انتخاباتو کمیسون کې ثبت شوی د هغه دوسیه اوس هم په خپل حال پاتې ده اوس هم په کار ده چې قانون ته څوغاړه ږدي ته اوس هم باید خپل عریضه شکایتو کمیسون ته ورکړي او هلته اسنادونه پراتې دي تاته خپل حق باید دا اوس هم میلاو شي ځکه ستاسو خو هغې کې چې دا کومې هغې باطل ورته لیکل دي دا باطلونه خپله یوه لویه پروسه ده او باید هغه تحلیل شي بررسي شي تفتیش هغې نه وروسته به دی په فیصله حبیب صاحب مسلې ته اشاره وکړه چې دا خو د انتخاباتو کمیسون صلاحیت دی اول باید همدغه نوي کمیسونونو به ستاسو په اړه فیصله هم همدلته شوې وای حتی د دې پروسیجر محاکمو ته وړل هم وایي سیاسي برخورد دی زما په نظر باندې ما خپل خواري د نوي کمیشنرانو سره وکړه زما آواز به اوري ټول سره کېناستم دا خپل اسناد مې ورته مخکې کېښل شروع را زما په دې فیصله کې تاسو نوې فیصله نه کوئ او نه کولای شئ هغه فیصله چې مخکنیو کمیشنرانو کله نو امضا کړلې دلته پرته ده او اسنادونه هلته هم ثبت شوي دي دا د مصوبې مکتوب دی په همدغې اساس باندې تاسو کولای شئ چې دغه فیصله باید تطبیق شي هلته صرف یو تغییرات راغلي دي هغه هم غیر قانوني اسناد د دوسیو نه درې شوي دي او هغه په ځای بل نور اسناد کې خلل شوي دي نو دا خبره قانوني ده او اوس هم په کار ده چې هغې باید جزا هغې ته ورکړل شي ځکه جرم پې ثابت شو زما موضوع اوس هم کمیسون د شکایت انتخابات چې وی غواړي حل کړي ان دې سره قانوني لا شته دا مسله خو منه یې له حبیب صاحب سره چې دغه محاکمو کې چې اوس دا قضیه په پروسس کې ده دغه محاکم نشي کولای چې تاسو ته خپل مدني حق هم درکړي نه کیږي ځکه محاکم دا صلاحیت لري چې درې فیصلې چې په یو موضوع کې وشي نو هغه هلته بیا هغه قانون هغه مرجع مکلف ته چې هغه د درې محکمې نهایي فیصلې ته رسیدګي وکړي هیڅوک باید هغې نه بیرون نه پاتې کیږي نو زما په موضوع دوه اړخ لري یو شکایتو انتخاباتو کمیسیون د رسیدګي وکړي او دا لنډ او ساده لاره ده اوږده لاره ده چې درې محکمې به زما موضوع طی کړي نو کله چې درې محکمې زما په نپه فیصله وشي هر هغه څوک چې په پارلمان کې ناست دی هغه به بدون د چونو چنانه باید وځي او ما ته به خپله چوکۍ لکه مننه بیرته په جنبندي کې راګرځم حبیب صاحب همدغه سې ده درې فیصله کې چیرې د سال صاحب په ګټه باندې فیصله وکړه کوم کس چې پارلمان کې ناست هغه به رخصتېږي
زګوري مپلمړی کې ویلې چې دا کله موږ د قانون د تطبیق بحث را مطرح کوو لمړی خو باید د افغانستان ولست زباید په صراحت سره وایم چې متاسفانه په افغانستان کې چې کوم نهادونه ته موږ مستقل وایو د استقلال کلمه نشته دلته او دا کوم جنجال چې شروع شو دی خدای دی وکي چې سالیسه برحق کیږي دغه نن د حق خپل ورکړل شي کچیر دی برحق او دته باید یو کال مخکې د حق ورکړل شي دا ډیر زیات ظلم دی چې د حق نه ورکړل شي اما دا موضوع د بحث دلته کله چې د انتخاباتي کمشنرانو د محاکمې بحث راځي دلته د نور اداګانې را مطرح کیږي یوازې د دې په خاطر باندې چې اوسنی کمشنران د فشار لاندې ونیول شي تر څو ولسمشر وکولای شي یا حاکم ټیم هاري وچی کله دوام وي وکولای شي خپل غوښتنې په دوی باندې عملي کړي کاملا یو سیاسي فضا رامنځته شوه یعنی د حق ورکولو بحث مطرح نه اصلا دلته د بحث مطرح نه دی زه په دې ډیر باور نه یم چې درې وړ محاکم نو ورسته هم د 40 تاریخ په حق ورکړل شي ورته څه په دې باندې زیات باورې نه یم یعنې دلته بحث دلته دا دی چې کچېرې له قانوني مجرا که د حق او د قانون خبر راته وکړي چې صحیح ده چې دا قضیه اوس په محاکمو کې ده د اولې محکمې نه د استیناف محکمې نه اوس د درېمې محکمې انتظار دی اوس قانون څه وایي په دې مورد باندې چې خا 15 کاله 2.5 کاله تمیز محکمه هم په دې مورد باندې فیصله وکړي کب فرض کو چې فیصله په همدې ډول وچی د سالس حق وو او د سره ظلم شوی وو بلاخره د مدني حق څه کی قانون دی د ټولو اجراتو په اړه باندې د جزای اجراتو یوشته آمده صریح حکم لري د جزای اجراتو د قانون یوشته آمده حکم کوي کله چې کوم اجرات د غیر قانوني مجرا په اساس ترسره شوی هغه ټول اسناد باطل دي هغه هیڅ د اعتبار وړ نه دي هغه باید اصلي مرجع او د مجرا نه اجرا شي خبره ده د سالیس موضوع د کمشنرانو موضوع لمړی باید په شکایتو کمیشن کې د بررسی لاندې ونیول شي آیا د سالیس ابراهیم رښتیا هم د هغه معیار له مخې چې قانون وضع کړی دی د هغه معیار له مخې چې دوی په لوایحو او طرز لمنو کې موجود دي رښتیا هم باطل شوی کنه له هغه خو سالیس ابراهیم چې مونږ لته ورته کینې خبرم دغه ده اوس کله چې قانون یو مرجع نه تطبیقی او چې څوک د قانون نه سرپیچي کوي آیا د هغه جزا باید سالیس ویني د هغه جزا باید کمشنران ویني د هغه جزا باید احمد او محمود ویني موږ باید هغه اصلي نقطې ته راسو اصلي نقطه دا ده چې دغه اوسنی کمشنر سبان چې اوس په شکایتو کمیشن کې موجود دي دا باید د موضوع ته د تخنیکی اړخه په دې موضوع کې کومه تخنیکی بحث کوو زه فکر کوم د دې برنامه د اوسلین ډیر زیات لوړ دی دا بحث دلته دومره زیات تخنیکی موضوعات موجود دي کله چې تاسو په دې باندې بحث کوئ لورای معلومیږي چې دلته برخو سیاسي موجود دی یعنی یوازې د سیاسي ناندرو په خاطر باندې د دې په خاطر باندې چې ولس مصروف سي او اصلي موضوعات نه سترګې پناسي او فری فرواتو طرف ته بوزي کله سالیس به حق وایي د مصوبینه د سالی شورا د مصوبینه د قضیان نو خبر اي لوی سن ولې د دې موضوع نه خبر نو خو ورکړه به سالیس ته به غهر ورکړه چې زو به تر لاسه نه ک ابيب صاحب دا سید چې کمیسیونونه باید د موضوع ته رسیدګي وکي همدغه محاکم کولی شي سالیس پارلمان ته ولېږي دریمه محکمه نه متاسفانه نه نسی کولای زکه د انتخاباتو د قانون لمخې هغه مرجی د مستقل د کمیسون د مستقل انتخاباتو د چې یو چاته وسیقه ورکي هغه که محکمه نه ده یعنی دوی محاکم او تم په دې اړه خپل حکم لکه کمیسونونو البته خپل حکم نشي لګل خپل پریکړه نشي لګل چې د قانون په اساس د غسړي حق ته د وسیقه ورکي د وسیقه اجرا یوازې بیاوازې د مستقل انتخاباتو کمیسون صلاحیت د بل چانه ده نو اوس دغه کچری دغه ټول اتهامات د فساد د خلکی فساد او د رایو د کمول او د ډیرولو تاسو د کابل قضیه هم ډیره واضح ده چاته اغه نتیجه د ډیرو په وینا باندې البته د کمیسیون په ځای د ملي ټلویزیون اعلان شو نو کچری دغه سي مسائل وی او په نتیجه کې کمیشنران لدن دول لري کیږي بل اخر قسم اوس قضیه یواز د بدخشان او د کونړ ده خو دا هم خو پټو لکه ده د پارلمان مشروعیت په اړه نظر څه ده شاکر صاحب په ډیر لاندو ټکو کې د افغان ولست څو خبرې زه کول غواړم مهربان اول خدای موضوع یوازې د کونړ او د بدخشان لا تر اوسه پورې په څنواله کې موجوده ده اصلا د انتخاباتو کمیسیون او بل خصوص د شکایتو کمیسیون په دې باندې د عدلي تعقیب لاندې نیول کیږي چې تاسو د درنوي ماده د حکم لمخې په خپل کړو استنافي پریکړو باندې د بیا تجدید نظر صلاحیت نه لري اما د کابل په ولایت کې د سرودانی په مشري باندې د قاضي القضات او د لوی څارنوال پښتون باندې او د اساسي قانون د نظارت کمیسیون د رئیس پښتون باندې غونډه تر سره کیږي او الته د کابل ولایت په تج نظر باندې تصمیم نیول کیږي چې دا قانوني دی ولې د کونړ اړوند تصمیم غیر قانوني څه
کله چې دوی له وظایفو نه ازل کیږي څلور او اوزو اړوند بیا تصمیم لسره نیول څو د شکایتو کمیسون کې هغه قانوني دی باسل ته دند دلته باسته قانون د تطبیق او نه تطبیق باس مطرح نه دی اصلا دلته یوازې یوازې په پولیسي حرکت مهم دی دلته یوازې یوازې دا مهمه دی چې څرخم کې دلی شي چې اولس سترګې د هغه اصلي موضوع نه یعنی پارلمان خو تر شکل لاندې دی اصلا اصلا کچېری دوی محاکمه کیږي او دوی په زندان کیږي پارلمان هیڅ مشروعیت نه لري څنګه یو عمل دی یو کس دی مشروع سیږي دغه کړنې دی مهمه مشروعیت ولري هنده امکان نه لري خبره داده کچيري له حقوقي مجران دا کار مخکې تللی وي دا پروسه مخکې تللی وي هم د سالیس به حق کې د تامین کې او هم کو دوی مجرمین وي محکوم شوی وو باز جنب بندي کو استاس پروسی پښنه باندې سالیس څه باید وشي اوس ګوره یو خو دتا د ټوله پروسه ته سیاسي نشو ویلې ځکه ما سره کوم اسناد دي نو د اسناد ته هیڅ څوک جواب ګوینه دي چې تاسو ویل چې دوه محکمه اعلان پی دا زما اسناد ثابت شو چې دلته حق خورل شوی دی خلکو جرم کړل کوم د ټول پروسې ته سیاسي وي نو دا به عادلانه نه وي ول ما سره سیاسي برخورد کیږي دا بیل سوال دی او کمشنرانو مې دا لري چې موږ سره سیاسي نه هغه سره سیاسي ځکه نه ده چې زه د خپل اسناد ته ګورم او نو دلته سیاسي برخورد نه ده دلته واقعا چې ما سره ظلم شوی دی د سیاسي برخورد نشو ولا دا خلک ظالمان دي او ظلم کړل او سزا خپل ګوري زما نظر دا ده چې هغه موضوع چې درې محکمه باغې فیصله وکړي دا خو وکالت ته چې بیخي رئیس جمهور د چوکۍ نه راکوزول شي دا خو لا وکیل دی نو زه دا خبره هم درسره نه منم چې درې محکمه دې فیصله وکړي او به یې هغه تطبیق نشي ځکه درې محکمه دې چې انسان اداموي درې محکمه دې چې رئیس جمهور د چوکۍ نه راکوزي درې محکمه دې چې وکیل چې په دروغ او په خیانت تلی خامخا غیته رسیدګی کوي او ابيب سبستا سورسته خبره ماورو دلنګ کچری له حقوقي مجراونه د موضوع مخ کتللې وي چې قانون حکم کوي نن به هیڅ د شک نه درلو لکه سالیس چې ما سره سیاسي برخورد وسو کمشنران وي مخ سره سیاسي برخورد وسو بیا به ټول حقوقي او قانوني پړونه به تر سره کړی متاسفانه لومړی نقطه تر وسه پر ټول برخوردونه سیاسي کیږي او ورستي خبره ممداده کچری زمنګ افغان ولس په همدغه مسایل باندې پټ سترګي مخ کیږي نو نه به چاته حق ورکړل شي نه به د عدالت تامین شي وازید زنګل قانون د څوک چې زوره ور دي مننه کور مدان چرال کوم زمرا سره باسو ګرام ریزم پر تاسو ډیره مننه چې تر دې د مزمو ملتیا کوله تر بیا مو الله بخښي.